رقاق دا رقیق جمع دا او رقیق دا رقتن ندے او رقوی نرم مزاجی تا لین نرم مزاجی تا خلاصہ یاد رکھا کل ابواب کتاب رقاق کی 53 تھی 53 تھی او بلا عنوان پکی 41 تھی بابونا بلا عنوان آپ کی 41 تھی احادیث مرفوعہ پکی 193 دی معلق اگر 33 دی 33 دی اور مقرر 134 دی تو سو پاتے شو خالص ولس پاتے شو زکو خلاصی کی ولس پاتو نہیں چامک کی نہیں تیرشی 193 کی ولس نیوی دی اصل دی او لم یذکر قبلو او باقی طول قد ذکرہ او رقاق دا رقنا رقت نرموالے نرمی نمانے دا شوا کہ اللہ پا دربار کی عاجزی کول نرمی کول یو یا رقاق دا رقنا مانا اقبل منز کی خوش اخلاقی او خسلو کول جی باب قول النبی صلی اللہ علیہ وسلم لا عیش الا عیش الآخرہ باب داد لا عیش الا عیش الآخرہ جی ہاں ورق بند دے گا نا آزاد راتو دیو گھنٹہ پا دے لا عیش الا عیش الآخرہ نشد جوندی کامل مگر داخرت دے جوندی کامل داخرت دے دنیا دوسرے جوندی بیگا یوزان مگو کہتا جو سارے زخمی ملائے ماتا پیر ماتے اللہ اللہ لا عیش الا اللہ شام تعریف جانا وبه قال حدثنا المكي بن ابراهيم قال اخبرنا عبد الله بن سعيد وهو ابن ابي هند عن ابيه عن ابن عباس رضي الله عنه قال قال رسول الله نعمتان دو نعمتون دی مغبون فيما كثير من الناس دو نعمتون دی چې تاوانیان دی پدې کې ډیر زیات خلقنا مغبون دغه بنه تاوانیان الصحت والفراغ یو صحت بل فراغت صحت پہ جانے لکستشوی دا صحت تے نو پتہ صحت کی کار ناخلے چکل گلاشی نبیا بوئے چما اس تاجد کولے توے چ دی جنفلان کی جے تب پیادل درس لتلے اور ما دا سے کولے بیا بکولے نشے نو الصحت اور پرن دا سی جنازے دا چتم دا گاڑ نشے پوچھوں اخپی پزمہ کڑو لگے دینا پانڈو کی دا سے درس شروع نما یہ وقت آگا چمنگم چاہتا دیس جماعت نا اسلام تا 6 منٹوں کے دت لما پیادا ادینا نا علتنا درس سے پارا 6 منٹا زیادہ زیادہ 2 منٹا اللہ اللہ ذکر ان ریت دے اس میں کی آگے وقت گھٹ گھٹے ونشی والفراغ بالفراغت یعنی سمانا عدم شغل لکه اوس ګورم طالب جان او سستا شغل کم دی دی وخت کار ډیر وکړه بیا وستا شغل زیات کی ټماټر بدن نه غواړي ډالډا بدن نه غواړي مرچکې کور کمان مالګه بدن نه غواړي خوشوي بیا وستا ډیر په شغل کې شي او بیا وته چې کا چې ما دا کړې نو دې شغل نه خپل فایده واخلا جی قال العباس العنبري حدثنا صفوان بن عيسان عبد الله بن سعيد بن سمعت ابن عباس النبي صلى الله عليه وسلم مثله جي وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن معاوية بن قرة عن انس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اللهم لا عيش الا عيش الاخره فاصلح الانصار والمهاجر بس ليك زمرك وذف اصلح الانصار ما ندا شو انصار اصلاح کا نظر انصار اصلاح شوی دا
بیا سمانه زمانه کا فصلح الانصار قائم و دائم ساتا اصلاح انصارو بس دا زما انصار چې دی فصلح دم اصلاحهم معنا شو دم د دې اصلاح قائم و دائم ساتا. وبه قال حدثنا احمد بن مقدام قال حدثنا الفضيل بن سليمان قال حدثنا ابو حازم قال حدثنا سهل بن سعد الساعدي قال كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بالخندق وهو منګه نبی علیہ الصلوۃ والسلام تر په غزوه خندق کې خندق په غاړه وو یحفرو حضرت په خپل خندق کنيسته چې معلوم شي وهو يحفرو وهو يحفرو او خندق کنيسته کې ده او حضرت موجود وو دوړه ونحن ننقل التراب وشکنا او منګه چې نو هغه منګه څه نه وړلې خاورې منګه او بصرو بنا ټیک شو کنه او منګه هغه وړل او نبی علیہ السلام سر قتل فقال او فرمایل اللهم لا عيش الا عيش الاخره فاغفر الانصار والمهاجر. جی باب مثل الدنيا في الآخرة وقوله تعالى إنما الحياة الدنيا لعب وله إلى باب مثل الدنيا في الآخرة ما تقول باب مثل الدنيا في الآخرة باب دے مثال د دنیا په بدله د آخرت. جواب نشته جواب جیب نو پاتې. باب مثل الدنيا یا مثل الدنيا في الآخرة كما لا کلا شیء کلا شیء بس مثال د دنیا په بدل د آخرت څنګه دی هیڅ شی نه دی. کلا شیء دې مولي سیوا کلا شیء لکه چې بالکل سني هیڅ حیثیت دی. وبه قال حدثنا عبد الله بن مسلم قال حدثنا عبد العزيز بن ابي حازم عن ابي عن سالم بن سعد قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول موضع صوت في الجنه خير من الدنيا وما فيها ولا غدوه في سبيل الله او روحه خير من الدنيا وما فيها. باب قول النبي صلى الله عليه وسلم كن في الدنيا كانك غريب او عابر سبيل. بس دا نصيحت نبی علیہ السلام دی په دې خبره چې دا دنیا فانی ده او دې دنیا له بقا نشته. کن فی الدنیا کانک غریب او سب دنیا کې لکه چې مسافر او عابر سبیل یاتون کې د لارې څه مطلب شو. الکه څوک چې په لارې باندې زی په لارې کې ځان د لارې کې بغلې منګلې جوړي ها جوړي داسې وځه صاحب الحق پیر سره تر داسې وي پونه شو کنه دې باندې موږ پیر نوم په وکړو روباله شروع پونه شو مری سیوا نه مانس شو ته چې په لارې زی نو صدا سے کار کوي چې ستا په سفر کې رکاوټ راولي نه نو معنی دا شو چې ته خو مسافر د آخرت د جنت په منځ کې رکاوټ مو پیدا کړو. بل معنی غریب چاته وي ناشنا تا نو دا څه چې تاسو نه پیژنئ غریب شي معنی دا شو هغه تعلق مساته په دنیا کې چا سره چې تا دنیا کې رکاوټ پیدا کی یاد غربت ما غریب ما ناشنا چې کله خلق دین پریږي دي نو دیندار خلقو ته ناشنا ښکاري. ٹھیک شو جی جی. وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا محمد بن عبد الرحمن ابو المنذر الصفاري عن سليمان العامش قال حدثني مجاهد بن عبد الله بن عمر قال اخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبه فقال كن في الدنيا كانك اخذ پیغمبر صلی الله علیه وسلم او یا پیغمبر صلی الله علیه وسلم پوګي باندې لاس کې خو جی او عابر سبیل وكان ابن عمر يقول اذا امسيت فلا تنسى. کله چې ماخام کې نو انتظار د سبا مکوا او کله چې سار کې نو ماخام انتظار مکوا سمانه شو چلکه خو سپته دا چې ماخام به زیمه کې نه بین ها چې ماخام شي نو سپته سار په پاسیو کې نه پاسي. وخذ من صحتك لمرضك او واخل اعمال صالحه من صحتك د حالت صحت چې فایده در کی تعالی په حالت بیمار استا ومن حیاتک او فیدی واخل د ژوند لموتک د اعمال چې مرنه په ځل فایده در کی عقیده او اعمال نمبر نسبت درته باب فی العمل وطوله وقوله یوم ملت سمر کا باب فی العمل
باب د بیان د امیدونو کې وطوله او دای په وګدولو کې معنا دا شو د عشی او جمله لیکل د زخه حیران کړي مده چالکا العمل امیدنا وطوله او وګدواله د امید یو د علماء امید دی وی علماء له د خپل ژوند ډیر امید ساتل پکار دي ایو د عوام امید دي نو عوام د خپل ژوند امید نه ساتي د ډیر وایي دا د نوې چې زما مثلا لس کاله یو وعالم د خپل په دې ژوند کافی خیال ساتي عبد الوارث کی کتاب کتلی نو نقطه ډیر مزیدار ده څنګه الله لکه اوس یو عالم دی واغه عزت تفسیر لیکل نو لکه خدای ما خام په پته نشته په ژوندې کې ژوندې بني نیمګړې و پاتې شي مانه څه دي نو دې با خپل د ژوند په ډیروالي امید کوي او دغه ژوند په ډیروالي باندې به دینی کار کوي یعنی مذهب جوړي چې دا به دومره لوی جمعه جوړوم او دومره لوی کنه لگا یو دومره لته کنه علاوه ګراوندي او پای کې سبي پای کې وا کمریوي او پای کې به طالبان پاتې کیږي او درس چلوي دا جایز دی څه کتاب لیکم او پای باندې بلس کال لګي په لاسو کال کې مکمل کی لیکل شروع نو جون عالم له خپل جون وګدوالي امید پکار دی امیل نه دی پکار وقوله تعالى فمن زحزح عن النار وادخل الجنه فقد فاز پس دې زنده باد وما الحیات الدنیا الا متاع الغرور او نه ژوند د دنیا مگر نه پد دوکي ذرهم یاکلوا پرې د دوی لره چې دوی خوري او نه پیاخلي وجلهم العمل او غفلت کا جول دي دوی امیدونو زر دوی تبع خپل انجام پته ولګي قربان دتا وقال علي ارتحلت الدنيا مدبره وارتحلت الاخره مقبله ولكل واحد منهما علي سیب ارتحلت الدنيا مدبره سمانا روان شوی د دنیا شاکون کی او روان شوی د آخرت راتون کی دنیا خو مدبره ده او آخرت مقبله ده ځکه ما کسی چې راځي آخرت راځي دنیا لاړه پشاش ها ولكل واحد منهما بنون فكون من ابناء لكل واحد منهما بنون لكل واحد منهما بنون د دنیا هم محبت کوم بن من محبت کوونکی او د آخرت محبت کوونکی دي فكونوا من ابناء الاخره نو شیطان تاسو د محبت کوونکو نه په آخرت ولا تكونوا من ابناء الدنيا او مکیږي تاسو محبت کوونکی دنیا سره فإن اليوم عمل ذکنن په دې دنیا کې عمل دی ولا حساب نشته وغدا حساب سبا به حساب وی ولا عمل او عمل و ني ٹھیک شو کنه لکه نن عمل دی خو حساب نشته کنه حساب دی خو کله کله یک دو کرا دی او قیامت پر بسی حساب وی التب عمل کار نه کوي بمزحزی وما هو بمزحزی من العذاب ان يعمر اے بمباعده نذ دا عمل رستو کون کے دل رد مرد دینا جی وفي قال حدثنا صدقة بن الفضل قال أخبرنا يحيى عن سفيان قال حدثني أبي عن منذر عن ربيع بن حسين عن عبد الله قال خط النبي صلى الله عليه وسلم خطا مربعا وخط خطا في الوسط خارجا منه وخط خطا صغارا إلى هذا الذي في الوسط من جانبه الذي في الوسط فقال هذا الإنسان وهذا أجله محيط به أو قد أحاط به وهذا الذي هو خارج عمله وهذه الخطط صغار الأعراض فإن أخطأه هذا نهشه هذا وإن أخطأه هذا نهشه هذا. ګور علماء کرام دا ګور دا کتاب ډیر مزیدار دی ٹھیک شو دا بس دا کتاب دا مربع نه دی دا مې کې دا انسان دی دا لیکه دا انسان دی دا چار چاپیره ته نشي دی دا اجل دی دا مې کې انسان دی او دی البته شکل کی د میز کی دا نور لیکي دي دا لیکي چې کم دینو دا اعراض اهداف بلایا او مصائب د انسان دي او دغه انسان دا کرخنه دا د کتاب نه ځي وته ده
دا د انسان امید دی اجل محدود دی او امید دی اجل نه بار شوی دی دا خیال دی ورته ها اوس دا انسان باندې چې کوم دالی کی داسې دي دا آراز دي معنی انسان کې د یو بیمار لري چې بچنه بل براشي کاین لري چې بل دا کاین لري چې بل دا معنی دا چې دنیا کې دا انسان د آلامونو او د مصائبونو او د امتحاناتو نه بچ کېدی نشي اجل نږدې وي او هرڅه بار سره ګڼل شي وتل لري بار ته ال کتاب دا بار ته وتل لري نو معنی د دې امید په ابتدا کې د امید په امید کې ولاړ دي دا کوم حالانکه اجل په محیط دی دی بلا خپل امید ته نه رسیدلی چې اجل براګر کړي لہذا تاسو امید نه ده پکار ٹھیک شو مسلې باندې پوښوي دا ګول دایره دا اجل دی مېز کې لیکا انسان دی دلی کې لفاظ چې داسې لیکي دي داسې دي اعراض متعلقه بالانسان غم پریشانی او دردونه او تکلیفونه او امید بار اوصله نو طلاق و تاسویل کنه تاسو تکین کاکا چو د رسول کال عمر نه اوریدل او د 300 کال د پارز مکه اجاره کړی و ونه چې کنه سل کال عمر او 10 کاله د 300 کال د پارز مکه اجاره کړی و چا بل ته چې مبارک شه ملک الموت مړ دی مرګ ختم ملک الموت مړ دی تاسو چاوي په تاسو تکین کاکا سل کال عمر دی د 300 کال د پر پټي اجاره کړ دی نو کې مرګ دې په څه ورکو نو دا چل دې کنه پټه اجاره هغه بار راوت دی دا او دې حدیث تو ګورم عبد الله سے وہی خط لن النبي خط النبي صلی الله علیه وسلم خط مربع نبی علیہ السلام یو صدور بوټی دې مربع نقشه جوړ کړه وخط خط مستقیم فی الوسط خارج منه او راخ کله یو لیکا په منځ دې مربع کې چې دنه بار وتل دا ګور وتل دا بار وخط خططا صغارا او بیا کرخرا کلی وری کرخی الى هذا الذي في الوسط من جانبي اے هغه کرخی تا چې دې په مربع په دې منځ کې دا فقالوا فرما هذا انسان دا منځ کې نه غلي خو انسان دی وهذا اجله سشری او دا خط مربع دا اجل دی محیط به چې په دې راګي احاطه کون کړي او قد احاط بیا په دې احاطه کړي دا وهذا الذي هو خارج او ذالکا چې کم بر راوته دا سر کې ٹھیک شو دا شری عمله دا امیدونه دي وهذه الخطط الصغار دا وړي کرخي چې ور سره دي کګي کنه دا شری الاراض داغه مصائب دي داغه عالم دي چې په دې پیش کې دن کې دي فین اخطا هذه ناشو هذا کته دیو مصیبت نه بچ نو بل و پیراشی وین اخطا هذا ناشو هذا او کته ټول نه بچ نو اجل ته چا پیر ده فساد شو جی وفي قال حدثنا مسلم قال حدثنا حمام عن اسحاق ابن عبد الله بن ابي طلحه عن انس قال حدث النبي صلى الله عليه وسلم خطوطا فقال هذا الامل وهذا اجل فبينما هو كذلك اذ جاءه الخط الاقرب عائشہ دیوی دابکم الناس په پیراجی خط اقرب کم یو امربا چې د چا پیره ده وکم من حسرت تحت التراب بیا بنکرم د سین غاړي بولنا چې باغ سمسور شنو بیا وی سي سیلاب جناب باب من بلغ 60 سنه فقد اعذر الله اليه في العمر لقوله باب من بلغ 60 سنه وګورئ مې څه نه راځي پاگل دی باب من بلغ بس وکړه لا وخت دی ترمذی وایي ان شاء الله